بسم الله الرحمن الرحیم. اوس په مونږه نن چې کوم ټاپک کوو د سیکنډ ایئر یونټ نمبر 11 کې الیکټریک پوټنشل انرژي اینڈ پوټنشل ډیو ټو ا پوینټ چارج. دا ډېر امپورټنت ټاپک دی او دې ټاپک کې به مونږه پوټنشل انرژي الیکټریک پوټنشل انرژي به کاونټ کوو. لکه معلومه و د څه دپاره د یو سنګل چارج دپاره به الیکټریک پوټنشل او په نور الفاظو کې مونږ ته اپسولوټ الیکټریک پوټنشل انرژي ورته هم وایو. چې اول مونږ دا ټاپک لږ دغه کوو، په اخره کې به تاسو ته د دې هغه کنسپټ کلیر شي چې یاره دې ټاپک کې زموږ څه غواړي، مقصد څه دی. نو د ټولو نه اول مونږ داسې کوو چې یو پازیټیو چارج الو او دې پازیټیو چارج له به کیو نومور کیپیټل کیو. مونږ وایو چې زموږ سره یو پازیټیو چارج دی کیو او کیپیټل کیو باندې به دا ځای راو او بیا د دې پازیټیو چارج نه الیکټریک لاینز اف فورس آوټورډ ډایریکشن کې ځي. دا خو تاسو ته پته چې الیکټریک فیلډ د یو پازیټیو چارج نه کوم طرف ته ایکشن کوي. د دې الیکټریک فیلډ انټنسټي د دې الیکټریک فورس دا د پازیټیو چارج نه آوټورډ ډایریکشن کوي. نو دا خو لکه مختلف ډایریکشن کې ځي، خو موږ دلته کې یو سنګل لاین زه اخلم د اسانۍ دپاره چې دا فرض کړه زموږ سره دا یو الیکټریک لاینز اف فورس دی. دا د دې الیکټریک چارج الیکټریک فیلډ لکه دې ځای پورې اثر کوي. اوس موږ داسې کوو، دې چارج له موږ نوم څه ورکړی دي؟ دې له موږ کیو نوم ورکړی دی. دغه په غور سره ګورئ، د دې لرې نه موږ یو بل چارج اړو د انفاینایټ مقام نه، لکه د انفینټي لرې نه یو بل چارج اړو کیوس پازیټیو چارج الو او په پلس کیو سره زیرو پلس سمال کیو باندې زیرو. نو تاسو ته خو پته ده چې د پازیټیو منځ کې فورس اف ریپلشن وي. موږ په دې کې داسې کنسیډر کړو چې دا به یو ټیسټ چارج والو، دا به دې ته نږدې داسې راوړو لکه د دې دواړو منځ کې فورس اف ریپلشن دا چارج په ځای وساتو. موږ وایو د دې چارج مقدار سیوا دی، دا کیپیټل کیو دی، د دې دا فیلډ سترانګ دی او د دې دا فیلډ لږ ویک دی. او بهرحال چې موږ دا پازیټیو چارج د یو انفاینایټ مقام نه د لرې د دې الیکټریک چارج د پلس کیو د الیکټریک فیلډ نه لرې نه چې یعنې د ده فیلډ هغه ځای کې اثر نه کوي، د هغه ځای نه داسې راوړو او مثال په طور دا موږ دلته راوړو، دې ځای ته راوړو، د ا پوینټ ته هم راوړو. فرض کړو دا زموږ سره ا پوینټ شو، دې ته هم راوړو چې کله دلته مونږ دا پازیټیو چارج پلس کیو دا سمال چارج دا راوړو دلته کې او د دې ځای نه دا څه کې دا واپس دا ریفیل کی، دا په دیکو لګي دا واپس ریفیل کی. نو د دې مطلب دا دی چې د دې الیکټریک چارج دا الیکټریک فیلډ له دې ځای پورې اثر انداز کیږي، یعنې د دې ځای پورې د دې الیکټریک فیلډ موجود دی. اوس چونکې دا فاصله ډېره ده نو موږ د دې پوینټ نه والا تر د دې ځای پورې دا ټوله فاصله چې ده د چارج ته کلوز دا د ا نه د بي پورې دا فاصله شوه. دا فاصله موږ داسې کوو چې دا په وړو ټوکرو کې تقسیمو. لکه دلته کې دا زموږ سره په دې پوینټ ا باندې دا فاصله را سره شوه آر ا. بیا فرض کړه دلته کې دې له به 1 نوم ورکو، دلته دې له به 2 نوم ورکو، دې له به 3 نوم ورکو، دې له 4 نوم ورکو اینډ سو آن. داسې دا به دغسې په ټوکرو تقسیم کړو او دې ځای کې دې له به آر بي نوم ورکو. پرېږده چې یعنې دا ا او د بي په منځ کې دا ټوله فاصله زموږ دا آر ا او دلته کې آر بي شوه او دا موږ په وړو ټوکرو کې تقسیمو، د 1 نه والا لکه د ا نه والا د 1 پورې. نو دې ټوکړې له موږ نوم ورکو ډلټا آر. بیا د 1 نه د 2 پورې دې ټوکړې له به نوم ورکو، دا په ایکول پیسز کې تقسیمو. نو ډلټا آر به هر پیس نوم به څه شي؟ ډلټا آر به شي. ټیک ده چې په دې طریقه به دا موږ ډیوایډ کړو. اوس خبره دا ده چې د دې پوینټ ا نه والا د پوینټ 1 پورې دا فاصله چې ده که نه دا شوه او دا 1 پورې، نو دې له به R1 نوم ورکو. مونږ وایو چې د دې پازیټیو چارج نه دې پورې دا فاصله سره دا را سره R1 ده. بیا دې پازیټیو چارج نه دې 2 پورې دا را سره فاصله شوه، دا را سره R2 شوه.
بیا د دې پوینټ پازیټیو چارج پلس کیو نه د کیپیټل کیو نه د 3 پورې دا فاصله څه شو دا R3 شو او دغسې دا موږ سره دا فاصلې شوې دا فاصلې د کوم ځای نه دي دا د دې پازیټیو چارج کیو نه دا فاصلې دي ښه اوس دا که داسې موږ ظاهر کړو که نه دا شوه بیا د دې ځای پورې دا فاصله شوه دغسې د دې R3 پورې دا فاصله شوه اینډ سو آن مطلب دا دی چې د دې پوینټ کیو نه والا د A او د دې ته کلوز پوینټ موږ څه کنسیډر کو B او دا را سره A شو نو د A او B په منځ کې دا فاصله موږ په ایکوال انټرولز کې په ډلټا R کې تقسیم کړه لکه اوس په دې ځای کې به زموږ سره دا ډلټا R د څه برابر شي دا برابر شي RA minus R1 دلته به څه برابر شي R1 minus R2 دلته به څه برابر شي R2 minus R3 دلته به څه شي R3 minus R4 او په دې ځای به څه برابر شي په دې RB باندې دا به شي د RN برابر به شي دلته به RN شي او د RN نه تاسو ته پته چې بیا موږ دا نو RN minus 1 او دا په دې طریقه سره په منځ کې دا موږ اخلو اوس دا په یو څو خبرې پې لیکو نو بیا به مخکې لاړ شو کنسیډر a positive charge plus capital Q from which electric lines of force are going in the outward direction shown in the figure. We take a test positive plus Q from infinity to the electric field of this charge plus Q. We divide this distance from A to B in small equal areas delta R. Now we calculate work done from point RA to R1. موږ به د چلو کو چې د دې RA نه والا د R1 پورې په دې وقفه کې چې څومره ورک ډن شوی دا معلوم کړو او چونکې دا وقفې برابر دي بیا د R1 نه د R2 پورې په دې وقفه کې څومره ورک ډن شوی دا معلوم کړو بیا د R2 نه د R3 پورې په دې کې څومره ورک ډن شوی دا معلوم کړو یعنې په هر وقفه کې به ورک ډن موږ معلوم کړو او چې کله دا لکه مثال په تور په دې اولنۍ وقفه کې به زموږ سره ورک ډن دا
W1 برابر شي دلته به W2 شي دلته به W3 په دې طریقه باندې به دا زموږ سره ورک ډن شي. نو په دې هر وقفه کې به موږ ورک ډن معلوم کوو، به دا ټول ورک ډن په دې څونو وقفو کې دا به جمع کوو. ښه ناو we will find the work done and the interval RA to R1. So the work done was څه برابر شي delta W from RA to 1.1. دا برابر شي موږ ته دا پته چې work done is defined as the scalar product یا dot product of force and displacement. دا به شي F into D به شي. ٹھیک دی جی. بیا خبره دا ده چې فورس ته څه برابر دی. فورس دلته کې electric force موږ خبره کوو. نو electric field intensity تاسو ته چې electric field intensity is defined as force per unit charge. نو د دې نه فورس برابر شي دا Q به د E سره QE برابر وشي. ٹھیک دی جی. دا به د QE برابر شي او دا D چې دی D به څه برابر شي. D به د ډیلټا R برابر شي. D برابر شي د ډیلټا R. سمال انټرول دی نو دا به د ډیلټا R برابر شي. دویمه خبره دا ده چې مونږ د ګوره د دې چارج د الیکټریک فورس دې طرف ته عمل کوي نه رائټ طرف ته او مونږ دا چارج کوم طرف ته وړو دا په مخالف سمت کې داسې راوړي نه لکه فورس دې طرف ته عمل کوي او دا چارج مونږ دې طرف ته وړو مخالف سمت کې. نو د دې مطلب چې دواړه یو بل ته څه دي انټي پیرلل دي یعنی دا F او دغه چې دی دا یو بل ته انټي پیرلل. نو تیټا را سره برابر شه تیټا را سره برابر شو the 180 degree او cos of 180 degree دا برابر دی cos 180 دا -1 برابر دی. دا خبره ولګي یاد کی ساتو کنه د ترشي ټاپک هم کړی. نو دا به د شي work done from interval point RA to R1 RA to 1 دا بشي د F په ځای بشي QE بولیکو او د D په ځای بشي ډیلټا R او cos تیټا بولیکو او یا د لیکل شم په دې بس ورسته دا ځای دلته ما راوړو work done from RA to 1 is equal to دا بشي QE بشي او دا به ډیلټا R د ډیلټا R او cos of 180 degree اما تاسو cos 180 د -1 برابر دی. نو ورک ډن به برابر شي RA to 1 is equal to دا د -1 برابر دی کنه. نو -1 دا ماینس QE ډیلټا R وشي QE ډیلټا R د دې برابر وشي. د له ورکو اکویشن نمبر 1 بولو. ٹھیک دی جی. بیا موږ دا ویلو چې electric field intensity is defined as force per unit charge. نو د دې E په ځای باندې بسولیکو د E په ځای به داسې ولیکو چې electric field intensity as E is equal to 1 over 4 pi epsilon naught او Q divided by R. دا څه برابر شو دا د دې قیمت شو د دې. ٹھیک ده. او دا ډیلټا R د څه برابر دی ډیلټا R ته بل خیال وکړئ. ډیلټا R چې دی کنه نو ډیلټا R برابر دی د دې RN با R1 ماینس کو داسې دی کنه د RN با R1 ماینس کو تاسو ګورئ کنه دا سره RA دی کنه د RN به R1 ماینس کو نو RA ماینس R1 بشي. بیا بل سټپ کې به د R1 نه R2 ماینس کو بیا د R2 نه R3 ماینس کو. تاسو کتاب تر ګورئ کنه ټیک دی.
لکه پوه شوې داسې دی ښه نو بیا دلته اوس ګوره د اکویشن 1 نه دی په دې اکویشن 1 کې به د ای په ځای خو دا قیمت ولګوي نه دا به ولیکو او د ډیلټا آر په ځای باندې به دې پوینټ ته به خیال کوئ ښه دا ډیلټا آر چې دی که نه دا برابر شو آر ا ماینس آر 1 دا په اولني کیس کې ښه دغه چې موږ ورک ډن فرام آر ا ټو آر 1 2.1 کو او دویمه خبره دا ده چې دلته زموږ سره دې پوینټ ته خیال وکړئ چې دا را سره آر سکویر دی که نه نو دا آر سکویر نه دی دا آر سکویر په ځای به داسې ولیکمې آر انټو آر آر انټو آر به ولیکم ٹھیک دی جی یا داسې لیکلی شم ګوره په دې کې دا یو آر نه دی د دې په ځای به آر ا ولیکم او د دې بل آر په ځای به څه ولیکم آر 1 ولیکم د یو په آر ا ولیکو د بل په ځای به آر 1 ولیکو نو د دې مطلب دا چې د ډیلټا آر په ځای به موږ سپورټ کوو اوس آر ا ماینس آر 1 او د آر سکویر په ځای باندې به آر ا آر 1 لیکو نو د اکویشن 1 ته خیال وکړئ ښه د اکویشن 1 به داسې ولیکو پوټینګ ان اکویشن 1 in equation 1 نو دا به شي work done from RA to R1 یا 0.1 دا ماینس کیو به شي د ای په ځای به ولیکو 1/4 پای اپسایلن ناټ کیپیټل کیو ډیوایډ بای د آر سکویر که نه نو د آر سکویر لکه د دې په ځای به شي آر سکویر او هغه سره ډیلټا آر شو یعنی د اکویشن 1 کې د ای په ځای مې دا قیمت ولګو او نور د خپل قیمتونه شو اکویشن 1 تاسو خیال وکړئ که نه یا داسې لیکلی شو چې ورک ډن فرام آر ا ټو 1 نو دا شو ګوره ماینس کیو او دا ماینس کیو به دې کیو سره ضرور پلس کیو شو یعنی کیپیټل کیو شو او 4 پای اپسایلن ناټ دا مې بار ولیکل او دننه ګوره دا ډیلټا آر نه دی د ډیلټا آر په ځای به ولیکو د ډیلټا آر دې په ځای به شي آر ا ماینس آر 1 به ولیکو او د آر سکویر په ځای به څه ولیکو د آر سکویر په ځای به آر ا آر 1 دې پوینټ ته خیال وکړئ دې پورې خبره کلیر ده دا پکې لږ دغه دی نه دا ډیلټا آر په ځای به آر ا ماینس آر 1 ولیکو د آر سکویر په ځای به آر انټو آر ولیکو نو د یو آر په ځای به آر ا ولیکو د بل په ځای به آر 1 ولیکو نو زموږ سره به دغه اکویشن 1 چې دی که نه دا به دې حالت ته راشي چې دا دې حالت ته راشي فردر چې موږ زو دا نور ایکسپلین کوو که نه نو دا به زموږ سره داسې شي دا به وران کړم دا خو به تاسو لیکلي دا به شي ورک ډن فرام آر ا ټو 1 is equal to minus small q capital Q divided by 4 pi epsilon naught او ګوره دا آر ا او آر 1 به د دې سره ولیکم او بیا د دې د لاندې به ولیکم نه داسې به شي آر ا ډیوایډډ بای دا السیم دی نو دوه سره به ولیکم آر ا ډیوایډ بای آر ا آر 1 او ماینس R1 divided by RA R1 بشي اوس خبر اسانه شو ښه ورک ډن فرام RA to 1 is equal to دا بشي minus small q capital Q divided by 4 pi epsilon naught او که تاسو خیال وکړئ که نه ګوره په 1 باندې به دا RA د دې سره کټ شي نو 1 اور R1 به پاتې شي او دا R1 به په 1 د سره کټ شي نو دلته به څه پاتې شي دا R1 د R1 سره کټ شي 1 اور RA پاتې شي دې پورې خبره کلیر شوه دې له به ورکو اکویشن نمبر 2 که دې پورې خبره کلیر شوي نو بیا به پسې مونږ مخکې تاسو لږ په دې ښه په غور سره لږ بیا دوباره وګورئ که نه چې زه پسې مخکې بیا دا اکویشن 2 زموږ سره ورک ډن شو د RA نه د R1 پورې نه د دې اولني پوینټ نه والا د دې پوینټ پورې R1 اوس دا زموږ سره د ورک ډن دپاره اکویشن راغی اوس دا به موږ فردر په دې نور وقفو باندې
دا کوم ځکه چې موږ دا ویلي چې د مسکه د کوم وخت چې دا ډلټا ار برابر د ایکوال انټرولز دي نو اوس د R1 نه والا د R2 پر چې کوم ورک ډن شي دا معلوم کوم نو similarly work done from R1 to R2 یعنی په دې وخت کې دا به داسې شي چې work done from R1 to R2 is equal to دا ماینس نیگیټیو علامت نه دی دا کوم ته صرف دا شو کوي چې دا ډایرکشن زموږ سره سره دی اپوزیټ نو کدا په کې نه کاونټ کوو نو څه خبره نشته دی صرف دا بولو کې سمال کیو او کیپټل کیو سمال کیو کیپټل کیو بولو کو او ډیوایډ بای 4 پای اپسایلن ناټ ولیکو او دلته به جی ګوره موږ R1 R اغستو کنه دلته به شي R2 او R1 بشي 1 اور R2 او minus 1 اور R1 بشي ٹھیک ہے جی بیا ورک ڈن فرام R2 to R3 په دې بل وخت کې د R2 نو والا R3 پر دا بشي small q capital Q divided by 4 pi epsilon naught بشي او 1 over R2 او minus 1 over R3 بشي and so on تاسو بس با لاړ شو اخرنه د وخت زموږ سره ده هغه د n minus 1 نه د Rn پورې دی work done from Rn minus 1 to Rn دا بشي small q capital Q divided by 4 pi epsilon naught 1 over Rn minus 1 او minus 1 over Rn بشي دا په دې هر وخت کې څونه ورک ډن زموږ سره وشو دا مونږه کاونټ کو چې دا کاونټ کړو تاسو ما خبره کړې و چې اوس د n والا د b پورې په دې انټرول کې څونه ورک ډن شوی لکه په دې اولین انټرول کې دویم کې دریم کې څلورم کې پنځم شپږم ته n پورې هغه ټول ورک ډن به جمع کړو زموږ سره به دغه راشي دا ټوټل ورک ډن به راشي هغه به جمع کړو زموږ سره به ټوټل ورک ډن راشي ناو total work done will be total work done from A to B kana from point A to B abashi work done from RA to R1 plus work done from R1 to R2 plus work done from R3 to R4 R2 to R3 plus work done from R3 to R4 and so on او په اخر کې به work done from Rn minus 1 to Rn دا ټول څومره دا وخت چې دی په دې کې دا work done دا وسو دا بجمع کوي اوس که تاسو خیال وکړئ دا سمال کیو کیپټل کیو ډیوایډ بای 4 پای اپسایلن دا په ټولو کې کامن شو دا په ټولو کې څه شو دا په ټولو کې کامن شو چې دا کامن شو نو داسې به ولیکو چې ورک ډن فرام A to B is equal to the small q capital Q divided by 4 pi epsilon naught ٹھیک شو او دې طرف ته څه شي ګوره دا خو د ټول نه کامن والو کنه دا په ټولو کې کامن دی دا نو دا به شي د دې نه به سٹارټ والو 1 اور R1 minus 1 اور RA 1 اور R1 minus 1 اور RA دا بل وسره جمع کو واسه شو 1 اور R2 minus 1 اور R1 1 اور R2 minus 1 اور R1 بیا به دا بل وسره جمع کې 1 اور R3 minus 1 اور R2 and so on او په اخر کې بشي 1 over R n او minus 1 over R Rn minus 1 او 1 over Rn بشي ټول دا Rn minus 1 دی دا Rn دا ټول به جمع چې دا جمع کو دې ته اوس په غور سره ګوره ښه په دې کې به زموږ سره ګوره که تاسو خیال وکړئ که نه
دا پلس 1 اور R1 به د ماینس 1 اور R1 سره کټ شي دا پلس 1 اور R2 به د ماینس 1 اور R2 سره کټ شي پلس 1 اور R3 به د ماینس 1 اور R3 سره کټ شي اینڈ سو آن د دې څخه په ټول کټ شي زم سره صرف او صرف زم سره پاتې شي یو به زم سره پاتې شي ماینس 1 اور RA پاتې شي او دلته بس پاتې شي ماینس 1 اور RN پاتې شي work done from A to B is equal to small q capital Q divided by 4 pi epsilon naught او دلته پاتې شي چې ماینس 1 اور RA پاتې شي او الته بس پاتې شي الته به زموږ سره پاتې شي دلته کې زه دې پوینټ کې لږ دا لږ نوٹ کې ځان سره دا ماینس 1 اور RN به کټ شي دا پاتې شي دا پاتې شي ٹھیک دی جی نو دا به شي پلس 1 اور RN ماینس 1 ٹھیک دی جی لکه دا پاتې شو ټرم زموږ سره پاتې شو بیا خبره دا ده چې زموږ سره دا د څه برابر شو چې دا را سره برابر شو د RB دلته زموږ سره دا RN ماینس 1 دا حاجی بیا دا لږ دلته کې دا اوس دې ځای ته لږ راوړم دا بس اخرنی دغه دومره ډېر کار نه دی پاتې که خیر ښه دا زموږ سره شو work done from point A to B work done from point A to B نو دلته به دې خبره ته خیال وکړئ small q capital Q divided by 4 pi epsilon naught small q capital Q divided by 4 pi epsilon naught او دا به شي ګوره جی ماینس 1 اور RA په غوړه ته ګوره ښه ماینس 1 اور RA او پلس 1 اور RB مونږ وایو چې دا RN پر دا به کټ شي دا ټول به کټ شي دا پکې پاتې شي نه دا پوینټ پاتې شي او دا 1 اور RN ماینس 1 د څه برابر دی دا د RB برابر دی لکه د دې ځای نه والا د دې ځای پر دا فاصله چې ده که نه دا د دې n ماینس 1 نه د RN پورې دا فاصله چې ده دا څه برابر دا پوینټ B دی که نه نو دا وقفه چې ده دا ډلټا R دا ډلټا R برابر دی د RN ماینس 1 د RN نه تر د RN ماینس 1 پورې نو دا RN ماینس 1 د څه برابر دی دا د B برابر دی 1 اور RN ماینس 1 په ځای به څه ولیکو د دې 1 اور RN ماینس 1 په ځای باندې به RB ولیکو یا دا داسې لیکلی شم ګوره R که نه چې work done from point A to B is equal to small q capital Q divided by 4 pi epsilon naught دې پوینټ ته خیال وکړئ ښه دا پلس ته دا مخکې ولیکم 1 اور RB به مخکې ولیکم او دا 1 اور RA به وروسته ولیکم داسې هم لیکلی شو اوس په دې کې موږ هغه میتھمیټیکل پوینټ رولز لږ اپلای کوو موږ دا وایو ما تاسو به ولیکو چې دا پلس کیو دا کم چارج چې دا ټیسټ چارج چې دی که نه دا په د انفینیټي نه موږ راوړو دې دغه ته پیل ته داخلو نو د دې مطلب چې دا A داسې پوینټ دی چې د دې نه لږ شان دی خوا کېږي نو دا الکتریک فیلډ به محسوسېږي او چې د دې نه معمولي شانه خوا کېږي نو بیا به الکتریک فیلډ زموږ سره صحیح د 0 برابري نو دا به انفینیټي والو نو داسې به ولیکو چې 1 اور RA is equal to 1 over R infinity او 1 over R infinity د infinity برابر دی او په میتھس کې 1 infinity څه برابر دی دا 0 برابر 1 over infinity څه برابر دی د 0 برابر یو خبره خدا شو او دویمه خبره دا ده چې د دې RB پورې یا د RN minus 1 نواله تر د دې چارج پورې دا فاصله موږ کلوز اغسته ډېر کلوز هم اغسته ده
نو موږ وایو چې د آر بي به څه برابر وي اینډ 1 over RB is equal to 1 over R. دا RB به څه برابر شي؟ دا به د R برابر شي. لکه د RA په ځای به انفینیټي ولیکو او د RB په ځای باندې به R ولیکو. نو دا ایکویشن به زموږ سره داسې چې دې ته خیال وکړئ ښه دا ایکویشن دی لکه ایکویشن 3 ورکوم خیر دی. ایکویشن 3 becomes دا به کې سپوزیشن وکړو ځکه چې موږ خو یو میتھمیټیکل ایکویشن نه ولو کنه. میتھمیټیکل ایکویشن کې زموږ دا مجبوري چې څه شینو به ایډ کوو څه به سبټریټ کوو څه به ډیلیټ کوو لکه دا کوو به دا اګنور کوو. نو ایکویشن 3 becomes دا ایکویشن 3 زموږ سره دا شو ګورئ چې ورک ډن فرام A to B د پوینټ A نه د B پورې دا ټول موږ جمع کوو نه. ورک ډن فرام پوینټ A to B دا برابر شو سمال کیو کیپیټل کیو ډیوایډ بای 4 پای اپسایلن ناٹ شو او هغه را سره ګوره د دې آر بي په ځای باندې به آر ولیکو 1 اور آر بشي او دغه په ځای به 0 شي آر ا په ځای به شي 0 شي یا 0 خو خبره ختم شو خو دې 1 اور آر لچ په دې کې ضرب ورکو دا به شي ورک ډن فرام 8.A to B is equal to دا 1 اور اپسایلن ناٹ 4 5 اپسایلن ناٹ به ځان له ولیکو ٹھیک ده جی او دا به شي سمال کیو کیپیټل کیو او ډیوایډ بای آر بشي. اوس خبره دا ده چې دا څومره ورک ډن مونږ کړی دی د دې پوینټ A نه د پوینټ B پورې دا څونه ورک ډن مونږ کړی دا چارج هم د دې ځای نه راوړی دی دې ته او په دې هر وخت کې څونه ټوټل ورک ډن شوی دی دا به څه برابر شي دا به راسره دا ټوټل ورک ډن چې دی دا به راسره د دې برابر شي. ٹھیک ده جی او بیا موږ دا ویلي چې څونه موږ دا د الیکټریک فیلډ اګینسټ راوړو او دا ورک ډن پې کوو نو دا په دې کې د څه په صورت کې جمع کیږي دا په دې کې د پوټینشل انرژي په صورت کې جمع کیږي. نو this work done but this work done is equal to potential energy. So electric potential energy, sorry, electric potential is so work done from A to B is equal to U. دا به د یو دا الیکټریک پوټنشل انرژي په زیرو په یو سره زیرو نو دا ایکویشن به زموږ سره دا ایکویشن 4 به زموږ سره داسې شي. ایکویشن 4 هغه ځای کې به لږ ولیکم equation 4 becomes U is equal to small q capital Q divided by 4 pi epsilon naught او 1 over r. یو خبره خدا شو دا سره electric potential energy ٹھیک ده او کتا سو له کوېسچن دې سره چې prove that electric potential energy is equal to small q capital Q divided by 4 pi 1 over r. نو دا خو دې ځای پوره کوي او کومه اوس معلومه مونږه electric potential معلومه نو د potential energy خدا شو ها اوس electric potential and electric potential is defined as work done from A to B per unit charge. Per unit charge. Now we will see electric potential V is equal to U divided by Q bashi. Now the U paze bada oliku. Small q capital Q divided by 4 pi epsilon naught or 1 over r boliku. Now the line was small q. The small q was small q sir. Cut. نو زموږ سره electric potential څه برابر شي شاباس دا small q د small q سره کینسل شو چې دا کټ شو نو زموږ سره څه پاتې شو زموږ سره پاتې شو V is equal to یا electric potential is equal to 1 over 4 pi epsilon naught Q divided by 4 pi epsilon naught
او 1 اور r پاتې شو. بل طرف ته که تاسو خیال وکئ که زه داسې وکړم که نه چې دلته کې دا کیو دلته راولم دا کیو دلته راولم دا کیو دلته ولیکم او دلته 1 اور 4.5 شي نو دا 1 اور 4.5 د کې برابر دی که نه او د کې قیمت 9 into 10⁴ دی نو v is equal to دې په دې بشي k capital Q divided by r. دا د الیکټریک پوټنشل لپاره ایکویشن شو او دا سره د الیکټریک پوټنشل انرژي لپاره ایکویشن شو. دا خبر به تاسو یاد ساتئ ښه ٹھیک دی جی لکه دا دا سره سمال کیو کیپیټل کیو دغه دوه چارجونه په پروډکټ نه یو دا چارج شو دا چارج پلس کیو سمال کیو او ډیوایډ بای 4.7 1 اور r بشي. خبره کلیر ده لکه دا د شم لیکل شي چې u is equal to k او سمال کیو کیپیټل کیو او ډیوایډ بای r دا داسې کلی شو. دې لکه ایکویشن a ورکو او دې له b ورکو. اوس دا موږ څه معلوم کوو دا موږ دا دا اوله کې چې موږ ویلو چې الیکټریک پوټنشل انرژي نو الیکټریک پوټنشل انرژي زموږ د یو پوینټ چارج دی نه دا سره یو ټیسټ چارج موږ غواړو او دا پوینټ چارج پلس کیو دې ته نږدې راوړو د دې اگینست چې څونه ورګرام کیږي هغه د الیکټریک پوټنشل انرژي په صورت کې دا راځي دا شو. اینڈ پوټنشل د پوټنشل مطلب څه دی د پوټنشل مطلب د الیکټریک پوټنشل نو دا دوه موږ معلوم کړه که تاسو په پرچه کې الیکټریک پوټنشل انرژي راشي نو به صرف د دې ځای پورې تاسو بیا کوئ دا ایکویشن او که تاسو الیکټریک پوټنشل راشي نو بیا ورسره وی به معلوموئ اسمال کیو د سمال کیو سره کینسل شي دا ورسره بیا تاسو دغه کینسلوئ. نو زما خیال چې دا به تاسو بار پریکټس وکړئ لکه دغه لینت دی دا په فرست ایئر کې هم هغه ابسولوټ ګریویټیشنل پوټنشل انرژي ده که نه هغه ټایپ دغه دی دا ایکویشن دی او دلته کې د چارجز دپاره دی هغه د باډیز د ماسز دپاره او دا د چارجز دپاره دی. نو په دې باندې به تاسو لږ بار پریکټس وکړئ او ډېر امپارټنټ ټاپک دی په دې چپر کې. نو امید ده چې تاسو به څومره پریکټس پې تاسو وکړئ دومره به تاسو ذهن ته خبره راشي او ما تاسو ته ویل چې کنسپټ کلیر کوئ هر سټپ تاسو کلیر کوئ ورسره ښه ګایډونه ګورئ ښه نوټسو سره ګورئ په سبق باندې په کتابونو باندې پیسې ورکې نه دي تاسو ښه جامع یا دغه چالئ د هغې سره سره کتابونه لئ دغه لئ دا نوټس لئ او ځان خپل سوچونه چې دا د کورس طرف ته د پازیټیو طرف ته ډایورټ کړئ چې تاسو انشاءالله کامیاب انسانان جوړ شي. دا یو خبره شوم خو دا هر څه اینډ ته ورسول تاسو ما خبره وکړه که نه چې الیکټریک پوټنشل به څه برابر شي k q ډیوایډ بای r او الیکټریکل پوټنشل انرژي به څه شي k سمال کیو کیپیټل کیو ډیوایډ بای r داسې به شي او چې کله موږ دا په سمال کیو ډیوایډ کړو نو بس دا به کینسل شي زموږ سره به ټوټل الیکټریک پوټنشل دا راشي. یو پوینټ زما ذهن ته راغی دا لږ بیا تاسو ریپیټ کړئ دې ځای کې زه لږ دې پوینټ کې دغه شوم دا ځان سره لږ کریکشن وکړئ ښه او دې زه معذرت کوم دا شو لکه ټوټل ورګډن د څه برابر شو سمال کیو کیپیټل کیو ډیوایډ بای 4.7 1 over r1 minus 1 over ra plus 1 over r2 minus 1 over r1 plus 1 over r3 minus 1 over r2 په اخر کې به شي 1 over rn minus 1 over rn minus 1. نو ما تاسو ته خبره وکړه که نه چې ما دا دې پر دا کینسلېږي ټولې لکه دا پلس 1 over r1 نه دی دا ماینس 1 over r1 سره به کینسل شي پلس 1 over r2 به د ماینس 1 over r2 سره دا پلس ټرم به ټول د دې سره ګډ او په اخر کې به دې پر دا کینسل شي زموږ سره دا پاتې شي ټوټل ورک ډن از اکول ټو سمال کیو کیپیټل کیو ډیوایډ بای 4 پای اپسایلن ناټ دې ته لږ خیال وکړئ دې ځای کې زه لږ دا شوم دا خبره مې الټه ویلې وه دا به شي ماینس 1 over r a پاتې شي او دلته پاتې شي پلس 1 over r n پاتې شي نو دا به شي ګوره ورک ټوټل is equal to small q capital Q divided by 4 pi epsilon naught او یاد ساتئ دا به لږ مخکې راولو 1 over rn به دا پلس به مخکې راولو او دا ماینس 1 over ra به شي بیا ما تاسو ته خبره کړې وه که نه چې دا ra به څه برابر شي ra به برابر شي د 0 لکه 1 over ra که نه دا به شي 1 over infinity به شي او 1 over infinity څه برابر شو د 0 برابر شو او دا 1 over rn به دغه برابر شي 1 over rn به څه برابر شي د 1 over rb به برابر شي او rb د څه برابر دی دا تقریبا د r برابر دی نو مخکې ورپسې دا دغسې بوځو دې پوینټ کې ما 1 over rn minus 1 د 1 over rb برابر اخیستی و
نو ماینس 1 اور آر ان چې دی دا ور آر بي نه دی برابر 1 اور آر ان د آر ان په ځای به آر بي ولیکو ښه او دا پوینټ پکې لږ دا کوي شکریا او دا کریکشن پکې وکړئ تاسو کنفیوز نشئ ښه نور مخکې ټول دغه پروسس دی مخکې پکې څه نشته دی دې ځای کې دا لږ دغه زه غلط شوم ما 1 اور آر ان ماینس 1 پرېښی او دا مې کټ کړ نه دا به پاتې شي دا به کټ شي نو 1 اور آر ان په ځای به څه ولیکو آر بي به ولیکو او د آر بي څه برابر دی د آر برابر دی نو بس خبره دغه شو زموږ سره کلیر شوه ښه ټیک شو جي شکریہ